ننګرهار والی حیات الله حیات د پچیرګام ولسوال په ملتیا د دې ولسوالۍ د یو شمېر قومي مشرانو ستونزې د حل په موخه واورېدې. د پچیرګام ولسوال کاري عزت الله رحماني او مخور وویل چې یاد ولسوالۍ د ولسونو په همکارۍ د وسلوالو له شتون څخه پاکه شوې ده. دوی وویل چې د پچیرګام ولسونو د امنیت تامین او بېلابېلو برخو کې له حکومت سره بشپړ همکاري کړې او تل به په ټولو قانوني برخو کې ورسره همکاري دوامداره وساتي. قومي مشرانو وویل چې دوی په چیرګام ولسوالۍ کې نهه دېرش بابه ښوونځیو ته خپلې ځمکې ورکړي، خو ښوونځي ودانۍ نه لري او لا هم 209 څلوېښت ښوونکو ته اړتیا ده. دوی له ننګرهار والي څخه د پوهنې، روغتیا او کرنې برخو کې د پروژو تطبیق غوښتنه وکړه. ننګرهار والي حیات الله حیات د پچیرګام له قومي مشرانو مننه وکړه چې په خپلې مېړانې وسلوالو مخالفینو ته ماتې ورکړه او یاد ولسوالۍ د مخالفینو له شتون څخه پاکه کړه. نوموړي وویل چې د پچیرګام ولسونو د ننګرهاریانو شمله هسکه ساتلې او د دوی له تجربو څخه په نورو ولسوالیو کې د امنیت په برخه کې ګټه پورته کړي. دوی وویل چې د هغو لرو پرتو ولسوالیو خلکو ستونزو د حل په موخه به ورسره نږدې وګوري چې ولایت مقام ته د راتګ کرایه نه لري. ننګرهار والي دغه راز قومي مشرانو ته په پچیرګام ولسوالۍ کې د انکشافي پروژو د تطبیق ډاډ ورکړ.